په ګورجستان کې نن خلک د نوي ولسمشر د انتخاب لپاره رای اچوي. په دغه هیواد کې 3.5 میلیونه کسان د رای ورکولو شرایط پوره کوي او خلک به د اوسني ولسمشر میخایل ساکاشویلی په ځای چې 10 کال په ګورجستان باندې حکومت کړی دی بل ولسمشر وټاکي. زه فکر کوم چې هر څوک خپل انتخاب لري او زه د ګورجستان د راتلونکي دپاره رای ورکوم. په انتخاباتو کې 30 کسانو ځانونه کاندید کړي دي. ویل کېږي چې په دوو کاندیدانو کې جورجو مارګویلا شولی تر نورو مخکې دی. هغه د خپلې لور سره یو ځای خپله رای ورکړه. ما د دغه هیواد د سوکاله راتلونکي لپاره رای ورکړه، د خپل ملت او د ښه راتلونکي لپاره. دغه زما د لور لپاره لومړی ځل دی چې رای ورکوي، نو موږ په ګډه رای ورکړه. ښاغلی مارګویلا شولی د ګرجستان په پارلمان کې د حاکمه ګوند او اوسني صدر اعظم بیتزینا ایوانشولی د خوشې کاندید دی. په دوو نورو مخکښه کاندیدانو کې ډیوید باکرادزی د اوسني ولسمشر ساکاشویلی د ګوند غړی او کاندید دی، او نینو بورجانزی بیا د 2003 کال د هغه پاڅون مشر وه چې ساکاشویلی یې قدرت ته ورساوه. د ګرجستان اساسي قانون د دې اجازه نه ورکوي چې ساکاشویلی دی د ولسمشرۍ د درېمې دورې لپاره ځان کاندید کړي. ښاغلی ساکاشویلی په 2004 کال کې وروسته له هغه نه ولسمشر شو چې خلکو ادوارد چوارنازی مجبور کړ چې قدرت خوشې کړي. ښاغلی ساکاشویلی ته په ګرجستان کې د فعال دیموکراسي د راوړلو کریډیټ ورکول کېږي. هغه په دغه نهو کلونو کې د ګرجستان د خلکو لپاره هر څه چې ممکن و وکړل. کار یې د رغونې او تعلیم نه پیل کړ. زه هغه ته د خوشحالۍ هیله کوم او ډیر مې زړه غواړي چې هغه د بیرته سیاست ته راشي. تمه ده چې د ګرجستان د انتخاباتو ابتدایي نتایج به د افغانستان په وخت د ماښام په 9 بجو معلوم سي.